جی اس وقت میں سب ڈویژن بریکوٹ کا علاقہ پارڑے میں موجود ہوں. پارڑے روایتی جو صورتحال ہے پارڑے کا وہ اب بھی برقرار ہے. یہاں پہ حجرے ہے اور لوگ اسی حجروں میں رات کو جب اپنے روزمرہ کاموں سے فارغ ہو کے انہی حجروں میں بیٹھ کے سیاسی صورتحال کے علاوہ اپنے علاقے پہ گفتگو کرتے ہیں. فریدون خان کی حجرے میں موجود ہوں اور فریدون خان کا تعلق بیسیکلی پارڑے سے ہے. یہ پارڑے کے جو یہاں پہ روایات ہے اس حوالے سے بھی بات کریں گے. مگر آج کی سب سے خصوصیات یہ ہے کہ ہمارے اس گیدرنگ میں کراچی سے ہمارے صحافی دوست آئے ہیں. تو آج کا پروگرام میں علی عمران سید کے ہاں کرتا ہوں کہ علی عمران اس پروگرام کو کور کریں. جی بالکل. ہم تو یقیناً اپنے لیے عزت افزائی ہی سمجھیں گے کہ سوات جیسے خوبصورت علاقے میں جو کہ ریسنٹلی جو لا اینڈ آرڈر کی صورتحال اور دہشت گردی پیدا ہوئی تو وہ اور بھی اس علاقے کو ایک امپورٹنس ملی انٹرنیشنل نیوز میں. اس حوالے سے یقیناً بہت شکریہ سہیل باچا کا. اور یقیناً ہم جب یہاں پہ موجود ہوئے تو مختلف یہاں کی روایات اور مختلف جو ماضی کے واقعات وغیرہ رہے ہیں یا یہ کہ جو یہاں پہ ایجوکیشن کا سسٹم تھا یا والیہ سوات کے دور میں مثالی نظام قائم تھا یہ سب سنتے رہے ہیں. لیکن اب وہ ساری چیزیں بتدریج گریجولی ان ساری چیزوں میں ڈکلائن جس طرح پاکستان میں مختلف چیزوں میں ہم دیکھتے ہیں وہ آ رہا ہے. یعنی یہ کہ سوات والیہ سوات کے دور میں جو ایجوکیشن سسٹم ہوتا تھا یا جس طرح بنیادی عوام کی سہولیات کا خیال رکھا جاتا تھا اور وہ واقعی والی سے جو محبت کا اظہار ہوتا تھا سوات والوں کی طرف سے وہ ابھی بھی قصوں میں سنتے ہیں. اسی طرح سے جو روایات ہیں اگر ان کی بات کی جائے تو یہاں پہ جو بیٹھک کا سسٹم تھا جسے ہم سندھ میں کچہری بولتے ہیں اور یہاں پہ سہیل باچا نے ہمیں بتایا کہ کیا آپ بتا رہے تھے کہ اس بیٹھک جو لگتی ہے اوتاق آپ بول لیجئے وہ یہاں پہ موجود ہے. ہم ایک ٹریڈیشنل اوتاق کے ساتھ بیٹھے ہیں جو کہ 85 سال پرانی ہے اور یہاں پہ شہروں کی طرح سے کمرشلائزیشن کا سلسلہ بہرحال شروع ہو گیا ہے اور اوتاقیں بہت کم بچی ہیں. لیکن جو روایات پہ عمل کرنے والے لوگ ہیں اپنے آباء و اجداد کی جو یادیں ہیں انہیں سنبھال کے رکھنے والے ہیں انہوں نے ابھی بھی یہ اوتاقیں بنائی ہوئی ہیں. اس اوتاق کے بارے میں یہ کہا جاتا ہے کہ یہ کیونکہ مین روڈ پر ہے اگر یہ کمرشلائز کر دی جائے تو منتھلی کئی لاکھ روپے ان کے اونر کو مل سکتے ہیں. لیکن انہوں نے سوات کی روایات کی پاسداری کرتے ہوئے اس کی نگہبانی کرتے ہوئے یہ اوتاق 85 سال پرانی اسی حال میں لکڑی کی بنی ہوئی اوتاق ہے اس کو برقرار رکھا ہوا ہے. تو یقیناً ہم پوچھیں گے ہمارے ساتھ موجود ہیں اپنا انٹروڈکشن کروائیے گا. ظہور احمد خان یہ اس گاؤں کے رہائشی ہیں. یہ بتائیے گا کہ یہ آپ کے ذہن میں کہ یہ اس کو کمرشلائز کر دیں اور اس کو ختم کر دیں جس طرح اوروں نے اوتاقیں ختم کی ہیں اور مال بنایا جائے ہر جگہ مال بنانے کا جو ہے وہ رواج ہے تو آپ نے روایت کو مال بنانے پہ کیوں فوقیت دی؟ مال تو ہر جگہ بن سکتا ہے اور یہ جو ہمارے آباء اجداد نے بنایا ہے پھر تو یہ نہیں بن سکتے کہ اس لیے ہم یہ اس طرح چھوڑ دیں. اچھا ظہور خان یہ بھی بتائے کہ اسی حجرے میں جو درخت نظر آ رہے ہیں وہ کافی پرانے ہیں اور بڑے درخت ہیں تو جب یہ روڈ میں انکروچمنٹ کے خلاف آپریشن تھا تو جب یہ درخت کچھ کاٹ رہے تھے تو آپ کے ذہن میں آ رہا تھا کچھ دل خپا ہوا تھا اس درخت کا؟ بہت زیادہ. اس میں تقریباً 8-9 درخت ہیں ٹھیک تو باقی ختم ہوئے اور یہ صرف یہ 2 بچے ہیں. صرف یہ 2 بچے ہیں. لیکن ایک گلہ ہمارا آپ سے یقیناً ہے کہ آپ نے وہ 2 ہی جو آپ کے دادا نے لگائے ہوں گے وہی لگائے ہیں نہ آپ نے بچوں کو بولا نہ خود لگائے کہ مزید ابھی اتنی جگہ ہے اس میں کچھ لگائیں. اور ہمیں پلانٹیشن کی جو ہمیں محسوس ہوا کہ ہمیں کوئی میسو جو وہ بلین ٹری پروجیکٹ تھا وہ اس طرح سے دکھائی نہیں دیا. آپ کیونکہ یہاں کے رہائشی ہیں آپ کے مشاہدات بھی ہوں گے پچھلے 5 سال کے دوران جو کے پی کے میں عمران خان کی حکومت یا بلین ٹری کا پروجیکٹ تھا آپ کو دکھائی دیا یہاں پہ کوئی آپ کے گاؤں میں کوئی ایکٹیویٹی دکھی آپ کو؟ ہاں جی. کتنے درخت لگے؟ یہ روڈ کے کنارے لگے ہیں اور
یہ پہاڑ پر بھی توڑے بہت لگے ہیں. روڈ کے کنارے کہاں لگے؟ ہمیں تو نہیں دکھے. نہیں لگے. کون سے لگے؟ ابھی کچھ باقی اور کچھ ختم ہوئے نا. اچھا. حفاظت نہیں ہے نا. یعنی درخت لگا دیے جاتے ہیں، اگر اس کی حفاظت نہیں ہوگی تو وہ پھر دوبارہ ختم ہوئے. ٹھیک ہے. تو باقی یہ بتائیں کہ یہ جو آپ لوگوں کی روایت ہے یہاں پہ بیٹھنے کی اور محلے والوں کے آنے کی، تو اس کے فائدے کیا ہوتے ہیں؟ کیا چیزیں آپ لوگ ڈسکشن ہوتی ہے اور کس طرح سے مطلب یہ بیٹھک کا ماحول ہوتا ہے آپ لوگوں کا؟ سارے دن کام کاج سے لوگ تک ہی ہیں نا. ابھی تقریباً 7 بجے ہم جمع ہو کے 10-11 بجے تک ہم یہاں اپنے جو باتیں ہیں سیاسی باتیں. تو یہ ریڈیو سنتے ہیں وہ کسی زمانے میں؟ ریڈیو اب ٹی وی زیادہ دیکھتے ہیں. ہاں یہ خبریں دیکھتے ہیں اور اپنی باتیں کرتے ہیں. ٹھیک ہے. محلے کی باتیں. ٹھیک ہے. تو بہت اچھی طرح ٹائم گزر جاتا ہے. ٹھیک ہے. تو اس طرح محلہ کمیٹی وغیرہ ٹائپ کی بھی چیز بن جاتی ہوگی کہ اگر کوئی مسئلہ ہے تو وہ کونسلر سے جا کے ڈسکس کیا جائے، یا یہ کہ اگر وزیر کی سطح کا صوبائی کے مسئلہ ہے یا کمشنر ڈی سی کی سطح کا ہے تو وہ اس کے پاس جایا جائے اور توجہ دلائی جائے. ہاں یہ بھی ہے. اور یہ چھوٹے چھوٹے مسئلے جو ہوتی ہے نا ہم خود حل کرتے ہیں. ادھر ہے. اچھا. ہاں سارے یہاں تقریباً بہت زیادہ یہاں حل. اچھا. تو پہلے اوتاقوں کی کیونکہ بات ہو رہی ہے، بیٹھک کی بات ہو رہی ہے، تو کیا پہلے اس طرح کی، جیسے آپ کی یہ 85 سال پرانی ہے، تو اس طرح کی بہت ساری اس علاقے میں اوتاقیں ہوتی؟ بہت زیادہ تھے. اچھا. اب تقریباً ختم ہونے والے ہیں. اچھا. لیکن ہماری کوشش یہ ہے کہ کم از کم ہم تو اپنا یہ برقرار رکھیں گے انشاءاللہ. برقرار رکھیں گے. اور یقیناً یہ وہ عزم ہے. آپ بڑے شہروں میں جائیں، کراچی میں شارع فیصل پہ آپ موو کریں، بڑے بڑے پلازا بن گئے، لیکن کچھ ایسے بڑے بنگلے والے حضرات ضرور موجود ہیں کراچی میں جو کہ اپنے آباء و اجداد کی یاد میں یا اپنے بچپن کی یاد میں وہ نہیں اسے ڈھانے دیتے. ان کو بڑی بڑی آفرز آتی ہیں، کروڑوں اربوں تک بھی پہنچتی ہیں، لیکن وہ اسے اپنی روایت، اپنے ماضی کی یادگار کے طور پہ رکھتے ہیں. اور ان کا بھی یہی کہنا ہے کہ بہت ساری اوتاقیں ختم ہو گئی ہیں اور اب لوگوں کا اس طرح سے ملنا اور محبت کا بھی ایک یقیناً بیٹھک ذریعہ ہوتی ہے کہ آپ اگر بیٹھیں اور لوگوں کے مسائل ڈسکس کریں، کوئی یونائٹڈ موو ہو یا کوئی مسئلے کے حل کی طرف گورنمنٹ کی طرف بھی جانا ہو، تو اس طرح کی بیٹھک سے یقیناً باہمی اتفاق رائے بھی پیدا ہوتا ہے، محبت بھی پیدا ہوتی ہے. تو بہرحال باقی لوگوں نے تو یہ سلسلہ ختم کر دیا ہے، کمرشلائزیشن کا شکار ہو گئے، لیکن جو ہمارے یہ میزبان ہیں ان کا یہ ماننا ہے، ان کا یہ عزم ہے کہ وہ نہیں اس اپنے بیٹھک کو ختم کرنے والے. میں دوبارہ سہیل باچا کی طرف دوں گا کہ اگر انہوں نے کچھ مزید ڈسکشن کرنا ہے. شکریہ علی عمران. جیسا ہم نے بتایا کہ جو حجرہ ہے جہاں پہ اس وقت ہم موجود ہیں، تو نجات خان بھی ہمارے ساتھ ہے. نجات خان یہ بتائے کہ یہ جو روایات ہے پرانی، ابھی کراچی سے مہمان آئے وہ بھی یہ کہہ رہے کہ مٹی کا کمرہ ہو، پرانے ادوار کے جو ہے وہ یہاں پہ ملتے ہیں. تو جیسے علی عمران نے کہا، ان کو کتنے عرصے تک مینٹین رکھو گے اس حجرے کو؟ ہمارا تو عزم یہ ہے کہ انشاءاللہ جب تک ہم ہیں تو اس کو ہم کوشش کریں گے کہ اس کو مینٹین رکھیں، کیونکہ ہمارے والد صاحب کی بھی یہ خواہش تھی کہ آپ اس کو اس حالت پہ رکھیں نا. تو ہماری کوشش یہ ہوتی ہے کہ ہم اس کو اس طرح رکھیں، کیونکہ یہ ہمارا وہ کلیکٹیولی وہ جگہ ہے نا. اچھا. اس کی خوبصورتی اپنی جگہ، اس کے ساتھ ہی ایک مٹی کا بھی ان کا کمرہ بنا ہوا ہے اور یقیناً خاصا پرانا لگتا ہے. تو اس کے بارے میں بتائیے کہ وہ کتنا پرانا ہے اور کیا خصوصیات گرمی میں ہوتی ہے، کیا خصوصیت سردی میں ہوتی ہے ہمارے ناظرین؟ وہ تو اس سے تھوڑا نیا ہے، تقریباً 40-45 سال ہو گئے ہیں، لیکن اس کی خصوصیات یہ ہے کہ یہ گرمیوں میں ٹھنڈا ہوتا ہے اور سردیوں میں وہ گرم ہوتا ہے. ٹھیک ہے. اور تقریباً 4-5 مہینے ہم اس میں وہ آگ جلاتے ہیں، کیونکہ ہمارا جو والد صاحب ہے یہ اس کو سردی زیادہ لگتی ہے، وہ کافی عرصے سے عادی ہے نا آگ کی. تو ہماری کوشش یہ ہوتی ہے کہ ہم مٹی والا بجلی کا بل بھی یعنی بچتا ہوگا، بجائے یہ کہ ہیٹر چلائیں گیس کا بل آئے، لکڑی ادھر بہت زیادہ ہے نا، یا یہ کہ بجلی کا اے سی چلائیں یا وہ چلائیں. تو یہ کمرے اس حوالے سے بہترین ہے. ادھر سوات میں اے سی کا اگر مٹی کا کمرہ ہونا تو سوات میں پھر اے سی کا کوئی ضرورت نہیں. بڑی بات ہے اس کے. اچھا. یہ بات بھی سننے میں آئی ہے کہ جو مٹی کا کمرہ ہوتا ہے اس میں کوئی بیمار بندہ انٹر ہو جائے تو اس کی بیماری ختم ہو جاتی ہے.
बादशाह साहब इसका वो अपना एक वो खसूसियत होते हैं ना, जब इसमें वो पानी छिड़कते हैं ना, इसकी अपनी वो जो खुशबू आती है तो बहुत ज़्यादा अच्छी होती है और इससे काफ़ी सुकून मिलता है, बजाय इसकी कि आप मार्बल में बैठे, लेंटर या कंक्रीट की जो कोई जगह है इसमें बैठे, इसके मुकाबले में मिट्टी की जो जगह होते हैं वो काफ़ी वो रिलैक्स होते हैं ना बंदा। निजात खान ये बात भी बताए कि जो हमारे कशरान है आपके बेटे हैं, ये दिलचस्पी लेते हैं हुजरे में बैठने या ये तवज्जो नहीं देते? नहीं, हम मोबाइल फ़ोन में लगे रहते हैं, फेसबुक नहीं, हम कोशिश करते हैं कि उसको भी अपने साथ बिठाएं और ये जो हमारी रिवायात है उसको आहिस्ता आहिस्ता उनको मुंतकिल हो जाए, हमारी कोशिश होती है। क्योंकि इधर एक बुज़ुर्ग का वो कहना था, उस ज़माने में तो तालीम नहीं होती थी, लेकिन वो कह रहा था कि मैं हुजरा पास हूँ। तो अगर कोई तालीम याफ्ता न हो लेकिन अगर वो 10-12 साल हुजरे में बैठ जाए तो उसकी वो सारी आदतें जो है अली इमरान, ये बहुत बड़ी बात इन्होंने की, जो हुजरे में जो लड़के बैठते हैं और मशरान की गुफ्तगू से कुछ अच्छे अल्फाज वो चुन के अपने जहन में डालते हैं तो वो हुजरा पास हो जाता है। अच्छा, ये कोई एक तरीका होता है? नहीं, कोई टर्म है ऐसे कैजुअल। अच्छा, हुजरा पास कहलाता है। क्या आप उसको वो बोलते हैं जैसे कि आप किसी बुरे सोहबत की बैठे हैं, ठीक है, तो लोग नहीं बोलते कि बिगड़ गया है, तो आप इस हुजरे में बैठ के यहाँ से जो बड़ों से बातें सीख रहे हैं तो वो उसको अपने बोलते हैं मैं बड़े से पढ़ा हुआ नहीं हूँ लेकिन मैं हुजरा पास हूँ, यानी कि भाई मैं लोगों में बैठा हूँ। मतलब ये कि एक बैठने का सलीका, बात करने का सलीका, वो जो बुनियादी चीज़ें होती हैं वो बच्चा इस महफिल से सीख जाता है। अगर बड़े बात करते हैं तो वो आराम से सुनते हैं, दरमियान में वो नहीं आते। और ये जो डिस्कशन के मौक़े हैं ये यकीनन ख़त्म हो रहे हैं, तो वो जो लर्निंग है बच्चों की वो जो है वो भी ख़त्म हो रही है, ठीक ये कहा जा सकता है। भाई जाहिर सी बात है, जब हुजरे ख़त्म होंगे और तेज़ी के साथ ख़त्म होंगे, नौजवान फेसबुक और व्हाट्सएप पे ज़्यादा होंगे, पढ़ने लिखने का तो फिर बहरहाल रिवाज इतना ज़्यादा किताबों का है नहीं, हालांकि होना चाहिए, तो फिर यकीनन वो हुजरा पास भी नहीं रहेगा। अच्छा, एक फैक्टर ये भी है कि हुजरा रखना बेसिकली अब आजकल के दौर में, अब देखें पहले ये था कि हुजरा जो है ये जिसका आप पंजाब में बोलते हैं जरगा या आप उसको बोलते हैं कि किसी औताक सिंध में, एक तो ये कॉस्टली काम भी है। देखें जो ये कर रहा होगा, जैसे कि आपके वालिद साहब ने किया, ये तो चले अल्हम्दुलिल्लाह के आपके वालिद साहब अभी तक हयात हैं और आप लोग जो हैं आप में भी यूनिटी है, ठीक है। अमूमन ये भी देखने में आता है कि लोग अपने फाइनेंशियल क्राइसिस की वजह से भी अब इतनी बड़ी चीज़ नहीं मैनेज कर सकते। यहाँ पे अगर अभी 10 बंदे उठ कर आ जाएंगे, ठीक है, तो उनकी मेहमान नवाजी भी खर्चा होता है, ठीक है, तो उसको एक मेंटेन रखना, उसको एक चलाना आजकल के दौर में, ठीक है, हर किसी की प्रायोरिटीज अलग अलग होती हैं, बच्चे पढ़ रहे होते हैं, ठीक है, तो ये भी एक मुश्किल काम होता है। तो आपको फाइनेंशियली बहुत ज़्यादा स्टेबल होने के साथ साथ आपको सारी फैमिली का यूनाइटेड होना भी बहुत ज़रूरी होता है। अगर फॉर एग्जांपल अगर भी आपके एक भाई बाहर होते हैं मुल्क से और इनके बच्चे भी बाहर होते हैं तो इनको इसमें इंटरेस्ट नहीं होता, वो कहता है यार ज़मीन को फारिग करो यार, बेचो यार, ख़त्म करो, ठीक है ना। हाँ, ये बात भी होता है, ये बात है। लेकिन हमारा वो कोशिश हम ये करते हैं कि बात दरअसल है कि इधर मैं बजाते खुद घर बनाना चाहता था, तो मेरे वालिद साहब ने कहा कि नहीं, आप जिधर भी चाहें घर बनाएं, लेकिन ये हुजरा जो है इस हाल में वो कायम रहना है। तो इस वजह से हमारी कोशिश ये है कि जो भी बात हो लेकिन हम इसको मेंटेन रखें। अच्छा, तो फरीदुल खान को भी मिलवाते हैं और उसके साथ पश्तो में बात करेंगे जो इसी हुजरे के और पाड़े के मशरान में उनका शुमार होता है। अस्सलाम वालेकुम जी। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम सलाम। संगे जी तासु खे ډیر ښه। नन ستاسو په دې حجره کې ناسیو د ملمانه راغلي د مشران او د دې حجره د روایتو ته دوی ډیر په ښه نظر ګوري، تاسو وايي حجره څونه ضروری ده؟ جوړه د کمی په اتحادی د پښتون نو د جوړه کې ووسی پښتونواله به ټیکي که هر کله چې جوړه ختمه شوه نو پښتون ختم شو. سچې د پخوا د خلک شتاو د پدې جوړو اوس چې دا جوړې ورکې شوې پښتون ورک شو، خراب شو. دا نوسی دی اکثر په موبایل کې لګیایي او حجرې کې ناستې له توجه نه ورکوي، بیا دې ړه خفه کېږي؟ ړه مې پې خفه کېږي چې دا کار مه کوئ او
نظر به هم خراب شي او ښه خبره نه ده مه کوئ خو ولې د هغوی اختیار دی خوشحالېږي ما ځان نانګاره کړی نو صحیح او زم چې دې په خوشحاله دي جو زموږ خو اصل وخت ختم دی جو دا دې له خدای خیر کړي نو څه به ووایو دا راته ووایه چې دا حجره د آبادیانې سیوا کېږي څنګه چې نجات خان وې چې بابا اجازت نه راکوه ځان له به باغ کې کور جوړ کړه خو حجرې ته به څه نه وې نو تاسو به خپل څه وصیت پرېږدئ د دې حجرې دپاره ولې چې دا خو د راتلونکي وخت او دا کم مونږ چې دی دا انګل ګورو دا خو د دې اوسنیو انجینرانو کار هم نه دی نو دې حجرې دپاره به څه وصیت خپل پرېږدئ د خپلو بچو ته دغه ورته پرېښودي دي چې ستاسو ژوند دی نو حجره به نه ورکوئ ټیک دا به ساتئ صحیح دا به نه ورانوئ ولې په دې ډېر مونږ ځان کړولی دی او ډېره ښه راښکړې ده نو چې تاسو دا ټینګه کړئ نو ستاسو شته به ټینګ شي صحیح یادښت به ستاسو په ځای پاتې شي که هر کله چې دا ورکه شوه نو تاسو به ورک شئ په بنګلو نه راګرځئ په دې ځاله حجره راګرځئ بنگله خو د نجات خان خپل دننه کور دی حجرې ته میلمانه راشي خوندونه تې والي هغه اپریشیټ کړي د هغې یادونه راشي خو خدای رحم وکړو دو ځاله بنګله ده ځاله دیره ده او دو ځاله ناست دی چې د اوسنۍ زمانې دپاره پرې موږ خوشحاله شو چې په آرام شو او ټیکاو شو او ښکلې ځای ته ورسېد خو حجره چې کومه ده نو حجره ورانولو له موږ نه ورکوو په خپل جمدانۍ نه ورکوو مارکیټ پکې جوړی او که څه پکې جوړی خو په خپله زمانې نه ورانوو صحیح ستاسو په وخت کې د چینار دا ونه چې مونږ کومه ولې ده یا نور کم مونږ دا غټې غټې ونې ګورو نو ستاسو په وخت کې تاسو دلچسپي اخیسته دا ښکلي چیناران دا نختر خو دا اوسني ستا دا نوسي چې دي دلچسپي نالي اوس د ونو نالولو موسم دی نو ستا کم نوسی چې دی هغه بوټی راوړی چې دلته نهال کې تا لیدلی زما دې ټول زامنو هر یو په خپل مناسب نالی ښکلي ونه ګوري ښکلی ګل ګوري ښکلی شی ګوري هر یو تن که دی که ټول دی که مینوسي دي هغه ټول په دې شوق کې دي چې ښکلي ونې نالی ښکلي بوټي نالی ښکلي ځاله میوې نالی او ښه خپله ګزاره یې ښه ټیک روانه ده جی ستاسو نه یو اخرنی دا تپوس کومه چې زمونږ په دې سکرین باندې دا وخت په پوره دنیا کې پښتانه تاسو هوري دغه کم خلک چې د حجرو نه لري دي د خپلو مشرانو په خوا کې نه کینی نو هغوی بیا د ژوند په نور مزل کې هو ناکامئ حجره پاس نه دغه ینګ کول ته به سب میسیج ورکوئ د خپل طرفه دغه چې حجرې ته نه راوځي او د حجرې کار نه کوي د ده مثال د ښځې شي صحیح ټیک د نارینه په جوړه نارینه دی د شپې په څوکۍ ملامته منډه کا ورشه دا وکړه د ده پښتونوالی ټینګ دی که چېرې هر کله په کور ننوتو او خپل اختیار یې پرېښود نو دی به ورک شي دی که په بنګله کې ناست وي نو چې دی دار و مدار نه کوي خدمت ته چا نه کوي نو دی په دې بنګله پایي نه پایي دی به پایي هم په دې چې د دې بنګلې نه یو په درې د خلکو خدمت وکړي منډه ترړه وکړي صبر وکړي خدای به یې کامیاب کړي که هر کله چې صبر نه کوي ځان نه کړی محنت نه کوي دی به ورک شي دی به څوک څه کوي صحیح درنګ جهان مننه جی فریدون خانم زنګ سره موجود و زمونږه کم صحافیان ملګري چې دی هغوی چونکې تعلق د کراچۍ سره دی د تیرو 2 ورځو نه دا خواهش و چې مونږ یو داسې حجرې ته بوځئ چې هغه د خاورې کوټۍ په هغې کې کم پښتانه چې دي هغه راغوني په هغې کې د پښتنو یو ګیدرینګ وي کټونه پراته وي چاپېره بالښتونه وي او د علاقې خلک چې دی هم په هغه حجره کې موجود دي نو دغه حجره چې وه هغه مونږ ته په پارړۍ کې د فریدون خان حجره میلاو شوه چې د فریدون خان د حجرې چت چې دی هغه ډېر اوچت دی د ګیټ چې و د هغې کولاو ګیټ یې ډېر لوی دی د دې دا پته لګي چې د دوی زړونه چې دي هغه هم کولاو دي زموږ سره په دې پروګرام کې نجات خان هم موجود و ظهور خان هم موجود او زمونږ د کراچۍ د سیمې سینیر ریپورټران علي عمران سید او شهریار چې دی هغه هم موجود
د سوات کم حالات چې ولیدو نو په دې باندې هم دغه صحافیانو د خفګان اظهار وکړو چې د سیند دا اوبه چې دي د سخاوالي طرف ته ځي او د ټي ام ای او د نورو محکمو خلک چې دی هغه ګن چې دی د سیند ته راغورځوي. سوات کې هر ځای آبادیان سټارټ دي او دغه آبادیان چې دي هغه زمونږ کمی ونې چې وي هغه کټ کېږي او دغه آبادیان جوړېږي. دغه آبادیانو څه نه طریقه کار شته، د هغې څه نقشې نشته، هغه که د هغې چجا، د هغې دروازه، د هغې کم آبادي چې ده د هغې مخ نشته، بس د هر سړي خپله یوه دنیا ده او په هغه طریقه باندې دا آبادي کوي. دا د سوات دپاره یو لوی زیان دی. د والي صاحب په دور کې هر څه چې رخ شوي د یو پلانینګ مطابق رخ شوي دي او اوسني انجینران د هغه والي صاحب هغه آبادیانو ته اوس هم په ښه نظر ګوري، اپریشیټ یې کوي. موږ له هم دا پکار دی چې د خپلو مشرانو سره په حجرو کې کینو، د حالاتو نه خبر شو، د خپل محلې او چاپیرچل نه خبر شو، نو دغه به زموږ په ژوند کې د علم چې دی په دې کې به اضافه کوي. دا جی تا د سوات دغه په حواله سره وې نو د سوات نن سبا کم د ټولو د نقصان دی دغه روان دی نو هغه د کرش پلانټس دي کم چې نن سبا په دې سوات کې لکه د ماربلو فیکټري د هغې نه چې کومې اوبه راوځي نو هغې د میان هم ټول ختم کړه، هغې باندې هغه مرض راغی مړه شو او هغه ماحول هم ډېر ګنده کو او خاص کر دا کرش پلانټ چې دي نو دا خو لکه د سوات ریور سوات بالکل تباہي وکړه، خاص کر ټي ام ای والا چې څونه کچره دې ته راغورځوي نو په دې لحاظ باندې په دې باندې خامخا ډېره درنه خبره وکړه او نجات خان چې دی د دې خبرې سره اتفاق په دې کوو چې اوس مونږ د دې نه مخکې د سیند په غاړه یو ریپورټ جوړوو او مونږ چې څه ولیدل په دغه حواله باندې نو سیند هم ډېر په بېدردۍ کټ کېږي. د دې چې کوم واکمن دي هغوی له پکار ده چې په دې باندې پوری اقدامات اوچت کی. د نننی د دې پارړۍ د فریدون خان د دې حجرې نه د خپلو ملګرو صحافیانو سره زه سهیل باچا د خپل کیمرا ټیم حضرت حسین سره زه ستاسو نه اجازت غواړم. د لوی الله پامان.